ایران ته د ملا برادر سفر. د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر په تهران کې له ایراني چارواکو سره په لیدنه کې ویلي چې د همغړۍ په افغانستان کې سیاسي او اقتصادي ثبات رامنځته شوی دی. ښاغلي برادر په لیدنو کې د اوبو د مدیریت، ټرانزیټي مسایلو، نشهیي توکو د بندیانو د لیږد او د کابل او تهران ترمنځ د راکړې ورکړې پر زیاتوالي خبرې اترې کړي دي. ښاغلي برادر په تهران کې د ایران د ولسمشر له مرستیال او د کورنیو چارو له وزیر سره لیدلي دي. د اقتصاد وزارت مسلکي معین عبداللطیف نظري په دې هکله وایي د ایران اسلامي جمهوریت ته د افغانستان د اسلامي امارت د لوړپوړي پلاوي سفر د دواړو هیوادونو ترمنځ په اقتصادي، سوداګریزو او سیاسي اړیکو کې د نوي باب پیل دی. دغه سفر په اوس او راتلونکي کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د خوښې وړ او د همکارۍ ښودنه کوي. د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال د دفتر په وینا عبدالغني برادر دغه راز د ایران د ملي امنیت د عالی شورا له مشر سره په کتنه کې هم پر سیاسي او اقتصادي اړیکو سربیره د دواړو هیوادونو ترمنځ د پولي د اوبو د مدیریت، ټرانزیټ او د ایران له لارې د افغانستان د صادراتو او وارداتو د زیاتېدو په برخو کې پر لا ښې همغږۍ خبرې کړي دي. د اسلامي امارت ویان ذبیح الله مجاهد په دې هکله وایي د دوه هیوادونو ترمنځ سوداګریزې موضوعګانې په افغانستان کې د پانګونې موضوعګانې د کډوالو موضوع چې هلته د دواړو هیوادونو په پولو کې د امنیت موضوع تر بحث لاندې وي. بلخوا ښاغلي برادر د ایران د کورنیو چارو له وزیر احمد وحیدي سره په جلا کتنه کې له نشهیي توکو سره پر مبارزې هیواد ته د افغان بندیانو پر لیږد، ایران ته د افغاني توکو پر صادرېدو او هغه راز په ایران کې د کډوالو د ستونزو د حل لپاره د دواړو هیوادونو ترمنځ د ګډې کمیټې پر جوړېدو خبرې کړي دي. د قانون او صنایعو خونې لومړی مرستیال سخي احمد پیمان وایي هیله لرو چې د افغانستان لوړپوړی پلاوی له ایراني لوري سره په افغانستان کې د پانګونې لپاره هوکړو ته ورسیږي. دا په داسې حال کې ده چې نږدې یوه میاشت وړاندې شاوخوا 80 ایراني سوداګرو پانګوال او سوداګرو ته د شته اسانتیاو د ارزولو او د افغانستان او ایران ترمنځ د اړیکو د پراختیا په موخه کابل ته راغلي وو.